كنتونكو داوي تخيبوا لي دونكو. السلام عليكم باختيار سي. وعليكم السلام. شري مشيتي سيني اخي اسخي اغطير اختار مبارك شا تاسو دي مبارك او دا سالغير مبارك شا ما داسو لك شي اختار بالكل ديرنا اختار خدا دي جون دي تاسو سي ترانسميشن دا اختار ترانسميشن کو مونږ ور کړی دا خسته خپل سټر او دا رنگینیانی او دا خپل خپل ماحول تام دا خپل دې مرستې را کړو اغه دیسی خبره د اردو کې د کنه وې سو لوهار کی او ایک سونار نه نه سو سونار کی ایک لوهار کی مونږ دې اغه لوهاران والا شل سیر پلک چکم نه را بغولې کتلې مو دا ذکر هم دا کارنګ دا اغه داسې وا اسی بیس چې لکه دې مونږ په برخه خوې پاک دومره لوی کار راوستو نو مونږه ستاینه نیوی رنگ سره یو شو پړومبای ورز باندې ونی راشو بس مونږ می خواله مونږ می ټک والو وای زما आवाज نشته دا شکر دې ته دا خبرې نه دی اورېدلې مینه والو دا وړه راخه خبره ده چې دا خبرې اړو اورېدلې نه دې کار خرابې ده خانو ما دا خبره کوله مې دیم چې دې تختر شو غالي خو یو خبره زو کما چې ما باندې د ټولو نه زیات تاسو سو خلګې دې باغ سټ باندې مهرباني جی باغ سټ باندې چې سو خخ کاری دې خو کول کاری دې هغه یو تاسو یې دا نه چې تاسو په مخامخ هم ټول خلکو مدا تعریف کړی دې تاسو ډریسینګ تاسو لباس تاسو سموک چیر او بیا زما ګران خوګه بابي او بیا فهمید خان او نور کسان مالی دلی نو چې سوک سوک راغلو ځکه ما دغه اوپننګ دغه بس د خب او تاسو هغه مورنینګ شو خبره کوي خو هغه هم اختیار اختیار خبره کوي اوب هم اختیار اختیار خبرو کوم نه والا داسي وا یقینو کوي ما سره اکثر په دې چینل کې بریا والا لانجی موشي چې ته روز را شي ته پټ شي کنه خو په اومدا غو میاشي په ګون کال کې نو هغه کې مونږ ځان ډیر بچ کو چې کوشش وکولو چې خدای پاک باندې ځان او بخو په طریقه باندې اگر پمینس کی خبر راتل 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 نه وښته مې روزي شپې ته خبر را جوړ شو چې بای ګورې مونږ سره بیا پاغه ورځ باندې موقع نشته تاسو لحاظ دا مارننګ شو ایڈوانس کې ریکارډ کړی نه مونږ د روزه ماتې نه پسته تراو نه پسته دلته کی تر پښمنی پوري اگر مونږ دغه کانه وو خوشګار وې اوسګار خو ګورنه مې والله خبر وکنه چې تاسو سره څه کوم لګیو جی خو ای وی ټی خبر چې سمر مکتون کی دی بختیار صاحب زمونږه د اختر هلې ځلې وی مختلف سنټرونه شوګانې وی اغه دوی کتلې دی مورنینګ شوز وی ایوننګ شوز وی او غټ غټ شوګانې دوبین هم شوي دلته نه هم شوي او بیا پسې زمونږه سالګری راغله سالګری خسته خسته پروګرامونه چې د اسلام آباد نه پیښو نه د هر ځای نه شوي دی خو اغه کتون کی چې چا په اختر کې یا زمونږه د سالګری چې د کم ترانسمیشن تیر شوي دی او هغه پروګرامونه کوغه زموږ کتون کو نمس شوی یا مصروف وي یا په ستريقې باندې هغه چرته تلي راغلي هغه پروګرامونه هغه نه کتلې نو ای وی ټی خیبر با پورا هفته یعنی دا پورا هفته چې دا هغه ټول پروګرامونه بچ دي تاسو ته په دوباره باندې خوده لیکي هغه کې زموږ د اختر پروګرامونه دي یکي زموږ د سالګرو پروګرامونه دي او هغه کې داسې قسم پروګرامونه هم پکې کیږي لکه دا نن چې موږ کوم ریکارډ کو دا هم پکې راځي دا اوس ګوره دا کم کتب د چرته راغلي دي ته مې شو کته خپل بچپن را یاد شو او جمشید صاحب خبر شو کنه او دا خو خاص کر ټی وی شیشه باندې کوم مزې لپاره ځکه چې واده پد دار هغه افیس چې کوم دی خاصته هغه موږ ته کې لګي خراب او پتاشته مینه زه په لایف کې نن په فرست ټایم باندې یو خپل د کریر حوالے سره زه خو چونکی میوزیک ریلیونت کا سیمه او زیات نه زیات چې کوم دی نو د هوستنګ حوالے سره خبرې اترې خو نن نه شو چې کوم د مورنینګ شو چونکی دا تسلسل روان دی خیبر څنګه پسند دی لسمه سالګری والا نن چې موږ سره کم ملمانه دي نو په هغه کې د یو شک نشته چې یو د ماډر کلوزس فرند هم پاتې دی او د اوایل ورځ پاتې دی په هر حال دی هغه فیلډ چې کوم دی هغه په والا د ما په ځین کې بلا مودې نه بلا خبرې دي بلا بڑاس پروت دی غوسه نه بڑاس هغه ځکه شو چې ډېرې خې خبرې دي خو هغه دمره دباو شو چې هغه نه بڑاس جوړ شو نن موږ هغه مثبت خبرې رواسو دنیا سره په هغه کې ډېرې خبرو باندې کیدیس چې ډېر خلک وسره اتفاقونه کی خو چې دمون کم نظر دی هغه نظر باندې پکې خامخا پېښ کوم خامخا خپل چې زمونږ کم ویو د زمونږ چې کم نظر دی پاغي باندې خبره کو څنګه چې دوی ذکر نن د اتوار د روس چې دا نو د کینن مونږه دوه داسې سلیبریټیز داسې زلاند استوري چې اغي ماشالله اوس په دې اختر باندې سپر ډوپر یعنی د کلاس فلمونه ورکړل دوه فلمونه ډېر هټ تللی دي او دوه زموږ ډېر زبردست یو زموږ سینیئر هیرو دی او یو زموږ چې دی په موسیقي کې خوغه ځال یو هغه د چا خبره وي په خپل ملک او یو زبل کې بے تاج بچا دی جی आवाज ډېر خسته دی جی خو د فن په دنیا کې چې کله د فنکار او د هنرمندې په دنیا ته راغلو نو په ای وی ټی خیبر باندې ډرامې کړې دي پاکستان ټلویزیون نه کړې دي ایز ا هیرو راغلی دی او دغه شانتي چې دی کله بیا غي چې مخ کې پرمختګ وکړ هغه فلم سایت ته لاړو او فلم کې یو داسې
چینج یو داسې بدلون راوستلو چې کله ما پرون پرومو کتله یا د هغې دا غانه چې هغې نه مخکې ما ستا د عشق بارانونه مای آل ټایم فیوریت سانګ او زه به نن هم ډیمانډ کوم چې ما ته خامخا دا واورې جي او بیا چې هغه غانې راتلې او بیا د هغې هغه پروموز کتله مې آی ویش چې دا دلته چېرته په داسې ښه ځای کې ولګي که نه لکه اسلام آباد شو چې هلته زه لاړه شم زه دا فلم دومره زبردست چینج دا خبرې په کار ده چې مونږ نن کلیئر کړو که نه او په دې کې چې ډېر کسان ګوتې اوچتوي که نه مونږ په فلم باندې یا فلم انډسټري باندې نو ایته هم ډېرې خبرې په ګوته کول دي چې دې دې نیمګړتیا په وجه باندې دا نقصانات ملاویږي انډسټري ته او ما دا ذکر راواغسته چې ما نن داسې دومره ښایسته لباس تاسو اغوستی دی دومره کلرفل که نه سټ دومره کلرفل دی او زه په کې داسې ساده باده شډل بډل انداز کې راغلم نو ما دا پړک پړک چې دماغ ښایست چې هلو غندې زیات شي بل هغه زمونږ یو هیرو چې کوم سټایل کې به انټرویوز کوي که نه ما هم ډېر خواهش کېږي یقین کې زه د دې فلم کې د کار کول دې ملګري نه زه په دې حواله متاثر یم چې د دې موسیقۍ یا د فلم یا د هیرو چې کوم خلک توقع لري د هغه نه که نه چې د هغه به دا سټایل وي هغه به دا لباس وي او داسې ډو ما ډېر کوشش وکړ یاره خو ما وی هسې به دا شته کوم مقام دی دا هم پکې بیلمه او ځکه دغومره ښایسته سټایل ما یې ځکه ولی نه شم سو لحاظه به زه ځان په دې مشغول کړم داسې به وکړو که د هغې د راتګ نه وړاندې د هغې شوریل موږ سره پروت دی د هغې د فلم چې کومه پرومو ده ګلې جانا ګلې جانا هیرو موږ سره دی که د پروډوسر صاحب اجازت وي نو د هغوی هغه د مووی چې کومه پرومو ده هغه به موږ وړاندې کړو که نه اول مېلمه راغواړو د اواز خو نه رارسي خو د کیمرامین په سترګو باندې ما ته ما په خیال کې شوریل ای پروډوسر صاحب نو ډېر زیات خوند اول شوریل دی او بیا د هغې د فلم پرومو ده دا به ګورو هغې نه پس به بیا زموږ هیرو خوند به وکړي راځئ چې دا وګورو زبردست جی اوس د ستاسو په درون استقبال کې بلنه ورکو جی د افغانستان او د پاکستان سوپر هیرو اریان خان اریان خان ستاسو د پرزونې ستاسو د مینې ستاسو د ګلونو ډېره مننه سر پلیز سر پلیز هرکلی آباد اوسئ او ګلاسز بنل نه دی کوی اریان خان دا ښه ښکاري که نه سټایل دا نه ده چې ما سټایل نه دی خوښ خو زه ډېر شوی یم ما د کریر آغاز شډل بډل انداز نه کړو هغې کې خلکو زه ډېر زیات خوښ کړی یم اوس دې وتی نه شي اوس مې ډېر زیات خواهش دی باید چې لکه دا ګټ اپ زه والم او زه هم زه داسې ټال مټول او جول بول سره مخکې به راتله هغه هم رانه هېر شوي ډېر مننه او تھینک یو سو مچ تاسو زما ښایسته انټرویو والا هرکلی هرکلی اول خو تاسو ته مبارکي وړاندې کوو اریان خان د اختر مبارکۍ درته وړاندې کوو د ای وی ټي خیبر انیورسري څنګ په څنګ مبارکۍ درته وړاندې کوو او بیا د ستا د فلم ګلې جانا مبارکۍ درته وړاندې کوو په یو نوی چینج یو نوی بدلون تاسو راوستو مبارکۍ درکوو خوشحاله او آباد اوسئ ډېره مننه تیر شوی اختر دې ستاسو ټول مبارک وي د ای وی ټي خیبر شیشې د لارې ټولو پښتنو ته ټولو د مینې ډک خلکو ته ګلونو سره راځم مینې سره راځم
باغ کې رنگ رنگ ګلان وي د هر ګل خپل خوشبوئی وي خپل رنگ وي نو زه امن غواړم سوله غواړم ترقی غواړم د پښتنو لپاره خوشحاله او آباد سي اختر دې تاسو مبارک شه تیر شوی تاسو دې مبارک شه ډیر مهرباني او ډیره د خوشحالۍ خبره ده چې زه ویاړم او ډیر فخر کوم چې د ویټي خیبر د لارې زه لومړی ځل تخکار شوم د مینې سره د خوشحالۍ سره د امن سره د یو جوش او جذبې سره او بیا هم زما په خوشحالۍ کې او بیا د ویټي خیبر په خوشحالۍ کې په کلیزه کې زه بیا دلته حاضر یم بالکل بالکل یقینا هیرو به هم راځي لږ سات پس جی په دا هغه وسه بریک نه پس راغوړم کنه اکدم یې نه راغوړم جی کس خپل انداز دی خپل سپیشلټی دی خپل سپیشلټی دی خپل سپیشلټی کی راشي موږ انتظار دنیا ته ښکار هو د اریان پر اتک باندې یقینا چې نه صرف دلته پاکستان کې چې سمر ملیدون کې دی هغه به خوشاله شي بلکې د نړۍ په ګډ ګډ کې چې سمر هم افغانان اوسيږي او سپیشلی افغانستان کې تون کې چې دی وخت تاسو په شیشه باندې ګور هغه به هم ډیر زیات ویاړ او فخر محسوسوي په تاسو باندې چې تاسو دا غزي او داسې ځلاند ستوري او د پوره دنیا کې دی ګرځېدلې دي چې تاسو د دوی شوز را واخلې او ګوره د دې چې کومه زبردستي شوز کیږي زما تاسو مې دا چرته تاسو کوي دا کم ځای ته ځي د افغانستان کې د مې دا سټونه موږ لولې نه ملاوي دومره هلې ځلې د کامیابۍ د لس دولس کال چې تاسو تیر کړل او ډېر زیات سلیکشن دی دی په کار کې بختیار سي سټیسفیکشن په لاسانه دي ته نه ملاوي دا ولې پرفیکشن بیماری راته لګېدلې سمر مو دینه اریان دی فیلډ سره شوک نه راواخلې بیا انټری وهله پورې سمره ټایم او سمره کړهونه ډیر زیات کړهونه دی بیهایند دی سین د دې شاته ډیر زیات کړهوي تکلیف وي خو هغه تکلیف ما ته تکلیف نه دی زاغې نه سخت لذت اخلم او د زکه چې دازما جوش او جنون دی ویری ګډ او لیونتوب دی زه غواړم چې سنی وی شوزونه راوړم او پښتانه وخیم چې د چانه کم نه دی ټیک پښتانه کلین او صفا او خیسته زړونو والا دی ډیر د غټو زړونو خاوندان دی بیا ټیک ده د امن خلک دی د مینې خلک دی بهشک نو پښتون غواړم چې کمپیوټرایز وخیم پښتون نه غواړم چې شډل وخیم پښتون غواړم چې ټولې نړۍ ته وخیم ټیک ده د فلم دلاري د موسیقۍ دلاري چې د چانه کم نه دی آریان آغاز د سندرغاړي په هیڅ کړو اداکار په هیڅ کړو کوربه په هیڅ کړو زه خو یو مارشل آرټست هم د تایکوانډو کنګ فو ماسټر هم تایکوانډو مې کوله او فرست ټایم د پی ټی وی د لارې زخاره شوم خبر ده ستوري اوس وګمې ها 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 ستوري ستوري جس ستوري اوس وګمې خو د مو خبر پروګرام او ستوري د لارې ز فرست ټایم ډیر ګریټ خلکو مشرانو دوستانو استادانو زنتډیوس کړم چې هغه اوس په دې دنیا کې نه دی نشته الله دې وبخي پی ټی وی د لارې ز ډیر ورکوټ هم تقریبا د سوال اسو پنځله سو کالو چې زه کار کړم ټیک ټاک اغه زما فرست ټایم و چې سکرین تر عالم چایلد سټار وته مونږ وای او ټیک او خو بیا مې اله ځلې کول چې بیا ز سکرین تر راشم خو سکرین ډیر مهنت غواړي ډیر کوشش غواړي خاجي خاجي اریان خان ډیر مخنه اډر دې اډر دې پاس نه اډر اډر شو چې دې دمو کوي نو جی دمکو بیا واپس راځو خیبر څنګه پسند زه هیرو نشم راتلی نو سو انکل خورا دیشم داسی داسی وے نه لک ټیم پاس کنه ما چې فلم ترازم رازم امنه پای کې اوسه وینځه کړه نورم لګی غنه لکه سو چې دې خو بیا هم ډیر لیټ او موږ و ډیر زیات جوخت تعلق پروت ته ډیر وخت ډیر غه ابو موږ پکې باندې خبرې کوو زبردست اگر ما پښته دې زګه زب سوار مینوال د غره پرسین کوم ځان داسې ډریسینګ به کې یو دی باندې موږ چې دې فلم ریهرسل شروع کو کنه ورزشونه به ما باندې کوي کنه ډیفینیټلی دا خېټه میټه دا څه کوم راځي دا خو زارا تر څو چې دې سوزي لاغي نه پس پتا اوس یو خسته وند کې هیرو راځي خو یو خبر وکم تاسو چې از اټ از داسې هیرو موږ خلک ډیر زیات خو خي یو نو زمونږ دا چې کوم پښتانه دي کنه دا تاسو خو زمونږ اوس د نوې کول نیو جنریشن هیروز یې کنه او چې کوم زمونږ دا اوریجنل پښتانه دي کنه هغه به داسې قسم هیروز ډیر زیات خو خي مطلب دا شډل بدل دا خاص چانس ته ډیر دي موږ سره مینوال او وړاندې ملم چې کوم دې هغه ته خو الله پاک دا یو طاقت هم ورکړي
کیدی شي هغه مازان سره بیا هیرو ولی راو فلم کې کنینو تربور خو مو ودی داس خو را نه واسه اوس چې کوم هیرو بدل ترازی خدا غي نړوان دی هغه هم ماشاءالله زبر دوی ما چې د تیرو شلو پنځه کالو نه چې دی هغه لګیا دی ما کې دی زیات دومره بنوي وي خو چې دی مسلسل فلم چې دی کوي لګیا دی او د چکله انډستري بندېدو کې شوه پنجابیانو ټول یو خوا بل خوا هر څه ختم شو نو همدغه کسانو چې دی د پښتو انډستري چې دی هغه اوپن ساتلی وه او زبردست فلمونه یې ورکړي دي ټول فلمونه یې خلکو ډېر زیات خوښ کړي دي او مخکې هم زموږ شوز کې راغلي دي نن هم په اختر کې زبردست غوندې کې فلم چې دی دس خوشي به منې دا ډېر هغه د چا خبرې وي ریکارډ قایم بزنس یې کړی دی جی نو راځئ چې اول د دې ټیزر وګورو او بیا به موږ هغه سرپرایز هیرو راغواړو بالکل ټیک ده بالکل ټیک ده زم ځان ته بریتانه درځلو سوټا ويم سوټا بیا د غربت د لګونه با د محل چت ساتي چې د کور غربت ته ګورم نو دا زړه مې پیزېږي خو چې گزار ته ګورم د تو زخور مې په پرزو کې زه دیم سنه مک منډه ته نه بوسم مړو منډه ته دی بوسم د مړو وکیل تر هغه پورې ژوندۍ وساته چې تر څو پورې زه د جیل نه نه یم راوته پل خان ماشی منی مزما د غریب د خوشی بم منی خوشی بم منی السلام علیکم السلام علیکم ستړي مشي دي شاید خان السلام علیکم اختر مبارک شه سالي مبارک شه او زما د طرفه د ټول وطن ته ټول پاکستان ته او سره د افغانستان ټولو ته اختر مبارک او مونږ تاسو له تاسو د فلم مبارک در کوم مهرباني دي د خوشي به منې ویډیو د زبردست او ډیر ښه فلم ته لیدي او ویډیو زیات بزنس هم کړی دی او دا د الله کرم دی دا زه د دې ټولو خلکو شکریا مدا کوم چې هغه زما دا فلم ډیر زیات خوښ کو او دې سره زموږ او سلی نور ډیر بلند شو چې ان شاء الله مونږ به کوشش کوو چې دین ښه کار وکړو ډیر خو جی ډیر زیات مننه یو ځل بیا زه تاسو ته ایم زموږ د ایویچ خیبر چې څومره کتون کی دي چې خیبر څنګه په څنګه زموږ ایویچ خیبر د دیال سو کال کی جی او سولسم کال چې دي زموږ د چینل روان شو جی او هغه کتون کی چې چا په سنه سو وج باندې یا په کورونو کې نه وو یا چرته تلی وو اختر او دا سره خلک سلسله واټو باندې زیات تلی نو کو د ایویچ خیبر د اختر او د سالګری پروګرامونه چا هم مس کړی وي نو دا غي د پاره د خوش خبره خبره ده جی چې دا پوره هفته به د ایویچ خیبر چې څومره د اختر او سمرم د سالګرو دا پروګرامونه تیر شوی دي دا به پوره یو ویک تاسو ته پړوان دی راځي نو دا به تاسو دوباره وګوره او چې چا نه کته هغه د پاره خدا نه ویني ویني کو څنګه اریان خا یک بزمو دا پروګرام هم راځي ریپیټ کې یقینا کومانه یو پروګرام هم نه کتل دا ودی ما خلې پخلې کور کې کولو ما سره یو پروګرام کتلو دا اریف قاضی صاحب ته کوم ټریبیوټ پېښ شو ساين پرځونه هغه مې کتلو ساو ساين مې لګه کتلې وا بیا یو نو چې ټایم بنو ما سره مو زیاتې وکړو ولی ما دې وینا دې خبرو انداز خدا سي فل بدی غندې زب اوس خامه خلک دې غاني غندې ما یک ځان ته داسې دې دا وخت ما سره دا شي خو یو ځل بیا مینوالو چې ما دې پروګرام په اغاز کې دا خبرو وکا دي او هنرمند په هیز باندې سندرغاړي په هیز باندې ما دې لپاره نوی تجربه دا چې مونږ ځان سره موجوده د فلم انډستری د مرلو لوی نمونه را بوللې دي ای سره مونږ خبرې کوو په کم رنگ کوو خو یو ځل بیا ایمانن به مونږ دا کوشش شي
چې دلته مونږ هر خبره کوو هغه د مثبت اړخ لپاره کوو په دې مقصد کوو چې کتونکو ته د هغې نه څه نوي خبره مونږ را څرګند کړو ځکه زړونو کې چې کوم خیرې دی یا غلط فهمیانې دي هغه لرې کوو وړه غوندې دمه کوو بیا راځو اعظم بس کینا خبر یو زل بیا ویلکم جی هر کله خیبر سحر د اتوار د خپل سحر کې خیبر سنگ پسند زمونږ ویتی خیبر شکر الحمدلله دی الله سکاله شو دی الله سکاله ډیر کامیاب سره شکر الحمدلله مونږ تیر کو امن سلام تیر کړی جی او نن مونږ سره زمونږ سپر هیروز چې راغلی دی او دوانو په دی اختر کې ډیر زبردست فلمونه ور کړی دی ګلې جانا او د خوشی به منی جی نمونه سمره یونیک سمره ډیفرنٹ دی مطلب دل تخکاری چې هغه زمونږ کمپیوټرایز دور ګلی جانا ال تخکاری چې زمونږ هغه چې کم دا زمونږ معاشره زمونږ پښتونولي د خوشی به منی سره خسته نمونه مله سلیکټ کړی جی ماشاءالله زمونږ ایوی چې خبر د دیال سکال شو سنگ پسنګ یو جی مونږ خاجی نو بدا ټولو نه مخکې خو بزه ایوی ټی خبر ته د دې دیار لسه مثال ګری مبارک ورکم او بل ایوی ټی خبر چې کم زمونږ په میوزیک کې کم جدت راوستو بیا چې کوم زموږ نوی فنکارانو له ټایم ورکو هغه را لاغې دلته کې خپل پرفارمنس کو هغه ټوله دنیا ته بلکې 65-70 ملکونو ته ورسولو نو ای وی ټی خیبر زموږ پښتو کې دا اکلوتا چینل دی صرف یو چینل دی زموږ د پښتو چې هغه په دې لږ وخت کې دون دنیا ته ورسېدو چې د هر چا په خله باندې ای وی ټی خیبر ای وی ټی خیبر بلکې مونږ هم دا کوشش کوو چې ای وی ټی خیبر خیر دته غو د سپورت ضرورت نشه خو بیا هم کوشش کوو چې دې مونږه سپورت کړي زبردست ان شاء الله چې دې ښه ماحول دی وی ټی خبر افته دی ورل نورم ترقی ورکړي یقینا مینوالو یو خبره همیشه کیږي په دې حواله باندې د خبر دراتک نه پس چې کله د میوزیک د جدت خبره شاهد خان اوکا همیشه پاږی کې همداسې خبرې دي چې مختلف مزاجونه دي مینې په موږ په معاشره کې بالکل یو طرف ته د موږ اولسی موسیقي ده بل طرف ته د ماډرن سیکوینس میوزیک دی پاږی کې هم زیات خلک سو په سیکوینس باندې سو کوی نه اولسی موسیقي دی پکاري نو د موږ سره دا مسله ده چې د موږ په پاکستان کې مجموعي توګه باندې او بیا په پښتونخوا کې په خصوصي توګه باندې دلته ډیر لږ خلک چې دی ادي خارجي ژوند کوي بالکل هغه دې خبرونه خبر دی هغه دې لباس او دې انداز نه خبر دی هغه په دې قدر باندې پوه دی چې مستقبل کې د موږ د نوې نسل بل اړخ تزي سو لہذا دا ماډرن اړخ مرانی ول پکار خو په دې کې موږ او یا فیصدی خلک چې کم دي ادي کلی ولز ژوند جوا کوي هغه اومغه خبرو اومغه ستونز سره مخ دي کومه نمائندگی چې دغه فلم انډستری کې فلم انډستری سو لہذا په زید دي چې موږ دلته کې نن یا جنگ پیدا کو یا درار پیدا کو یا داسې خبرو کو چې نظر ډیر زیات خیمه او ته بده هغه اړخ ته نزو سپین سپینو خبر اړخ ته راځو شاید خان صاحب خو دستورن ما چون کې په اول ځل تاسو سره ملاقات ته بالکل او انټرویو دا آغاز موسم را وخت شو چې کړه دې او سمر فلمونو متروسه پورې تر داده مو پورې جوړ کړی یار ما هو تقریبا 300 نو بره فلمونه کړی ها جی بل زمونږه د پښتو فلم چې کم دی نو خلق خیر تنقیدونم کوي هر څه کوي اخو بیل یو ټاپک دی ه تنقید بره تنقید چلیږي خو د الله کرم دی چې د پښتو فلم د شاید فلم پروډکشن د 1973 نه سٹارټ اغشت دی زما والد صاحب زمونږه پیله فلم اور بل خانه بدوش ارمان الزام اغه نه دا سلسله را اور بل خانه بدوش ارمان د تاسو په برخه دی زمونږه ذاتی فلمونه دا زما والد صاحب جوړ کړو 1973 اوسه پورې بلا ټي وي چینل دغه رنگ چلی بالکل بالکل نو دا داسې فلمونه دي چې دا ایور گرین فلمونه دي ایورگرین دا هر وخت چې سړاو زم چې نن موربل ګورم نو ماته ماغه سیمه زرا دي چې خانه بدوش ګورم نو دا هاغه نه دا سلسله را روانه د وختې فضل دی چې شاید فلم پروډکشن
دیو پاکستان فلم انڈسٹری لا ډیر غور کړی دا او تر اوسه پوری مونږ دا کوشش کوو تا جنن مونږ دل تناس یو د خوشی به منی ډیسکس کوو یا ګل جانا ډیسکس کوو یا گرفتار ډیسکس کوو یا زخمونه ډیسکس کوو یا ستا محبت می زندگی دا ډیسکس کوو نو دې پس ډیر لوی مهنت ته ٹھیک ته ډیر یو لوی سټرګل دی نو د پښتو فلم دې تر رسیدلې هغه تنقیدونه هغه خبرې اترې کله په چینل باندې خبرې کله په اخبار کې خبرې کله داسې مونږ د دې پروا نه ده کړې حالانکه مونږ سره نه ګورمنټ سپورټ کړی دی نه الکترانیک میډیا سپورټ کړی نه پرنټ میډیا سپورټ کړی مونږ چې څه کړي دي نو مونږ په خپل محنت باندې په خپله منډه تړله باندې پیسه م هم لګولې ده محنت م هم کړی دی هر څه م کړي دي خو د پښتو فلم هم تر ننه پورې ژوندی ساتلی دی نو مونږ اے وی ٹی چینل تم دا خواست دے گورنمنٹ تم خواست دے او پرنٹ میڈیا تم دا خواست دے چی آغا دے پختو فلم سپورٹ کی دکا چی پختو فلم پا یو ڈگر نی جوڑی گی دا خلق ذہن کی یو غلط خبر دا نن که مثلا خبر آریان ناس دے دلتا کی تاسو لے انٹرویو در کی یا تاسو سر خبر کی نو دا دا پختو فلم پا وجہ ناس دے پختو فلم چینج جوڑ شوی دے ناس دے د پختو فلم چین جوړ شوی نو شاهد ناس دی د پختو فلم چین جوړ شوی نو عجب ګل دی نو ارباز دی جهانگیر خان دی دا ټول کار کی د پختو فلم چین دی دغه هر سټایل کې تاته فلم ملایويږي اکشن فلم تاته ملایويږي رومانټک تاته ملایويږي سوشل موضوع باندې ملایي او لکه دا ما فلم چې دی د خوشی به معنی دا بیسیک سوشل سکرپټ دی ٹھیک ته زګه چې اورواندار دغه خاون مړ شو هغه بیا بل الگ تودیگی داغ رور تودیگی نو آغا یا سوشل چه عام عام رسم دی عام دود دستور دی داغ الگ بیا سو پوزیشن دی او داغ رواندار سو پوزیشن دی رواندار سر آغا داسی وقت دیر کرده لکا درور خورا دی آو ٹک تا نو آغا اکسپریشن دی طول آغا زمونگ دا کهانه بیست دی ٹک تا په مشر کې همدا سکیږي چې خاون مرشي نور وندار بخا مخا لی ورته په نکاح کې دا د اسلامي طریقې کوم دا پښتو طریقې کوم دا مونږ وي ورندار لی ور پته مشو نه سه بس هغه زنه وکړي دا ډیر راغنه خو چې کوم هم ایشوز دی راغشتي دی په کار کړي د هر مزاج د خلکو د پاره چې دی تاسو چې دی فلم ور کړی دی دا شانتي چې بیا کله د بدلون خبره کیږي نو هر سړی غواړي چې خپل خوسته بدلون دی راشي لکه تاسو د فلم ګلې جانا چې ذکر وکړم نو ما پرون تاسو د فلم پرومو هم کتله ډیره زبردست وه چې بیا د ګلې جانا مې هم کتله نو هغه ټیم ما د خپل فیلینګز او د خوښۍ ظاهر کولو چې دلته د هم مونږ ته داسې فیسیلیټیز ملو شي لکه اسلام آباد ته کو څوک تک نشي کوي یا لاهور ته نشي کراچی نو دلته مونږ له پکاري چې زموږ د هیروز چې کوم دي دا دومره زبردست فلمونه ورکړي دی له پوره پوره پروجیکشن ورکړي دي پوره پوره توجه ورکړي شي چې زه یا بختیار صاحب یا بل لاړ شي او د خپل خوښي فلم هلته وګوري نو اریان خان فلم ډیر زبردست فل اف اکشن رومانس فایت اند هر تمام دی پیجی ثانک یو ډیر مننه اریان خان خبر دی یو کتا سو جواب کوی په دې سره دا یو پښتنه هم ایډ کوي تجربه همیشه چې د نړۍ لوی ریسک دی لکه هغه خویا بالکل د اسمان ته خېږي یا د بالکل ته غورځي نو دا هم یو خبره ورسره دغه چې د تجربې ته ذهني تور څنګه تیار شو ټولو نه مخه خو بیا یو ځل د خیبر څنګه په څنګه د لسمه کلیزه ټولو پښتنو ته د دنیا په ګوټ ګوټ کې چې مبارک او بیا شاهد خان ته د فلم د خوشي مبارکي کامیابی ورته غواړم ځکه باغ کې رنگ رنگ ګلان وي د هر ګل خپل رنگ او خپل خوشبوئی بالکل داسې نشي کېدای چې سړی وایي چې په یو باغ په یو ګل نه پسرلی کېږي نو د خوشي به منې ته بیا هم مبارکي ستاسو ټول ټیم ته مبارکي ټولو پښتنو ته ستاسو مینهوالو ته موږ هم خپل یو کوشش کړی دی او یو چینج ګلې جانا ډایرکټر ته ډېره مبارکي د هغه نه ډېره مننه چې داسې یو ښه سوچ او نوې یو کوشش یې وکړو لیاقت علی خان ته ایوان شفیق تا زما کو آرٹسٹان ہوتا ټولو ته مبارکي ورکوم چې ډیر خرنګي راوړی دی او ان شاء الله دا مینا دارنګ بخوريږي د دې انتظار ضرور کوي او تاسو د ایکسپیرینس خبر وکړل تجربه چې کوم ده کنه لکه ایکسپریمنٹل دغه کول هغه ډیر لوی ریسکی خپل اونې ری دی چې په پښتونخوا کې د پښتو فلم دی هیرو په تور باندې راتګ او هغه بیا داسې یو چینج یا ریسکی کار کې راته دا خو تاسو کیریئر ډیمیج کولم شي نه
زما ارادي دومره اوچته دي چې لاندې د سړکونو هیڅ خبرې نه کوم ډېر ارادي مې ډېر اوچته دي او د چا چې ارادي اوچته یاغې سکلم شاته نه ګوري ډېر ښه نو د ژوند مقصد صرف مخ ته ځي راشه تاسو د پاره دي چې شربت هم راغله مخنه غواړم اصغر راځي جی اصغر مو سره پوره روزه کې مو ډېر ښه او دا روزه مې خوراک ستاسو نه وای دا څه کوي کینه مات په مور کولو دا زه روزه کې راځم وای دا روزه ترانسمیشن بکې دا شاید څه دا څه کوي کوم غدل تخلق راغوخته د عمر غټ سچ تاسو نه ښکاري جی ځلې مو خلک برامدو چکټ کې بدې جوړ روزه فارو تاسو چې تیر ځل لاغلي وې او نن چې راغلي سټ کې تاسو ته تبلیغ کوي دا د ترانسمیشن دلته زموږ غټ راغو نو دی پکې نه مات ورکول کې موږ سره زیات کومک کړی دی دا ځکه مو وي شاید دا سکه یو ډیر مننه جی اصغر تاسو ډیر مننه جی اوس دمکو جی دمکو د دمې ډیر نه پیسې ډیر کړي دا تاسو زور ستوري هیروز راغلي دي دا مونږه خبره تیار وو تاسو وی دا یوسف زه پته تاسو لاسته مونږ ډیر چلو شو وي دمکو جی او ته ماده ماده نو دمکو بیا راځه تور د جلکی په کلس پینی کې اعظم نن نه پسو مونږه سپینه د جلکی اله کې اوس خداس کریمونه راغلی چې سرمند سړی وباسي بیا هم دا نن سپینه کې بیا هم دا نه پويږي څه وایې شاته مې بیا هم تاسو نه پويږي بیا هم نه پويږي بیا مینه وره ورکلې تر کلې د شي نیخ باندې خبرونه په خبر سنټر نه تاسو ګورې دی ای وی ټی چینلز خیبر ټلویزیون د 14 سالګرا خیبر سنگ پسنګ اوګه پوګه را روان او په اغه کې په ار اڑخ باندې خبره اترې کیږي چې پکینن د یو ډیره ژوره برخه چې کوم دا فلم انډستری دا ځکه چې دی پښتنو ته دا مزاج دی لیول تر رسولو کې د فلم انډستری ډیر لوی کار دی مونږ سره چې دی دوه رقم نمائنده هنرمندان ناشتي فنکاران ناشتي هیروز ناشتي سینیئر آرټیست مونږ سره شاید علی خان شاید خان صاحب ناشته او سره بیا د مونږ نیو کول نمائنده ماډرن هیرو او سره ناشته آریان خان آریان خان مونږ په خوانی خبرې مونږ ملګرتیا اغټولې اب پکې هم اب پټې پټې کو سټپ بای سټپ تاسو سره سرګندې ډیسکس ها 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 شاید سه تیر دا لس پنځل لس کاله د پښتونخوا په تاریخ کې بدرنګ تیر شو الله دې بیا داسې وخت په پښتون نه راوړي امين دی ارسکی د فلم انډستری سه پوزیشن او تاسو سه پوزیشن او دا تاسو اوسه تل څنګه ژوند دی نو فلم انډستری وګوره ما څنګه تاسو ته 1973 نه زموږ والد صاحب دې سره یو وابستګي وا او نه پس مونږ را روانو مونږ په دې کڑکیچن دور کې په دې دهشتګردۍ کې په دې ډېر تنگ وخت کې مونږ فلمونه جوړ کړو یو اختر پکې دا سره ټوټل فلمونه کینسل شو نو فلمونه جوړ شو او ټوټل کینسل شو د دهشتګردۍ د بمونو په واجبان او بیا هم یو مونږ یو فلم لګولو زه بدماشه ان پاره کوم پبلک راغله فلمي کتلې او فلمي خوخ کړي او خو کولای کتو نو زه د خپل پښتونورونو ته سلام کوم چې هغه په دې دومره دهشتګردۍ کې او په دې دومره تنگ وخت کې دیراله دا فلمونه وکړه خو تر اوسه پورې موږ چا دا تاسو نه کو چې تاسو په دې 15 سال دهشتګردۍ کې دا کار څنګه وکړو نه زمونږه ګورنمنت تاسو وکړو یعنی نه چرته ان ټول پاکستان کې په صوبه کې ټیکس معاف شو په فلم معاف نشو افرین خدا خبر باندې موږ نه پویګو تر اوسه پور په فلم باندې یو روپۍ ټیکس نه دی معاف شوی او په فلم ټیکس شته دی جی بالکل سینما بیل ټیکس ورکي فلم بیل ټیکس ورکي هیروز بیل ټیکس ورکي نور چې زمونږه سونا اکټرانی ټول په خپل خپل ځای باندې خپل ټیکس ورکي ز خپل هم ټیکس ورکو دا ګوره پاکستان لیډران په غټو غټو سوکو ناست خلک ټیکس نه ورکوي دي ما هیروز ټیکس ورکي دې نه لوي خبره بل څه دي شي او تاسو اوریجنل شهرياني دي مونږه خجي نو مونږ نه تر اوسه دا چا ته پوس نه کړی تاسو باندې څه حالات دي صرف راوا بلی مې کا جی پختو فلم داسې او پختو فلم داسې الکه پختو فلم ز جوړو ما زه دغه سره جوړو ما ټیک تا ته تنقید کې تنار شتراشه صحیح جوړ کا ٹھیک تا
داوز لکه دا ګولی جان جوړ شوی نو دام د پښتو فلم جوړ شوی اگزیکټلی همداسې چینل په تاسو هم ډیسکس کوي مونږ هم په ډیسکس کوو بل هم په ډیسکس کوي د پښتو فلم جوړ شوی د پښتو په ژبه کې جوړ شوی ټیک او بل زمونږ د پښتو فلم یو خپل مزاج دی هغه مزاج سره به فلم جوړی کوم چې زمونږ کتونکي دي زمونږ 75% کتونکي چې کوم دي نو هغه دا خپل سټایل خوښي سادر ټوپۍ وغیرہ وغیرہ دانه چې پکې دا نور فلمونه نه چلیږي ولې نه چلیږي ارباز خان چې څونه فلمونه کړي خو پینټ او خو ویل ډرس لکه اوس دا فلم راغلی دی نو هم خو ویل ډرس دی نو دا هر فلم خپل خپل مزاج او پښتو کې هر سټایل کې فلم جوړیږي دا بالکل درو خبره تنقیدی خبره جی په پښتو کې صرف اکشن دی او اکشن دی اکشن اکشن خو په دنیا په هر فلم کې شته کوم فلم کې شاید څه کلچر چې دی کنه هغه صرف خیبر پښتونخوا د پښتو فلمونه نه یادو مونږه کومونګه سین سایت تلاشون التموغي خپل کلچر خپل ثقافت به پکې خود لیکيږي مودرن فلمونه هم کیږي خو کلچر بیسز هم کیږي کو پنجاب سایت تلاشون الت مودرن موویز هم کیږي خو کلچر بیس چې کوم موویز دي نغه خپل د نن چې کوم دی یا په جنګلو چې داغه یو قبيله هم نه پرې خودلې او باغې کار پکار وشي ځکه دا زموږ کار پکار دی خو دلته کې سو کم پای کار نه کوي ای باندې صرف او صرف تنقید کوي او تربورې سوګ دی پښتو فلم دے تربور دے کاغه گورنمنٹ لور یو یار پختو فلم کچرتا کی س چینل او یار پختو فلم پختو جبا ژوند دے کڑے دا د پختو فلم د دنیا په هر ګډ کی چلیږي مونږه ک دوبای ته لاړ شو کچرتا بل ملک ته راش نو الته مونږه خلک پیژنې صرف د پختو فلم په وجا پختو فلم دانه صرف په پیښور کې لګې دو او زما فلم د خوشی چې کم دی په پینډای کې لګې دلې په کراچۍ کې لګې دلې په کوټه کې لګې دلې په پیښور کې لګې دلې ټول پاکستان کې ریلیز دي دا چې کوم خلک تنقید کوي یا اعتراض کوي ارما باندې فلم یې کتلې نه هغه د فلم نه خبر نه هوایي هوایي هغه څه اعتراض کوي پوسټر به وګور او دا خو کلاشن کوف لاس کې نیولې هله دا خو بوتل لاس کې نیولې هله کې اطلاع شه فلم خو ګوره چې دا فلم په کوم ټاپک جوړ دی هغه د کلاشن کوف خلاف جوړ دی که هغه د دهشتګردۍ خلاف جوړ دی که هغه زمونږ کوم رښتې ناتې دي کوم کې جهالت دی د هغې خلاف جوړ شي دا به څوک نه او جی شاهد ټوپک نیولې کلاشن کو فرتر لاس کې هله کې تلاشه فلم وګوره نو بیا تراش تنقید وکا نو از فضول هغه تنقید برای تنقید او دا تاسو وګ نه کیږي تاسو حالات څنګه او مثلا خبر را ټیکسونه میکسونه پټول ملک ماف دی په فلم نه دی ماف اوس مخ کې اورادو کې وزیر اعظم سی بو وی چیرا دا فلم او د فلم اټیسټان لپاره 150 کور غواړو ای کی بتا سو راځي او درته یو بل اهم خبر او کوم ای کی پختو ای کی دا پختو فلم اړو څه ذکر ذکر پکې نشته شاید سه مونږ سره تاسو د فلم هم خسته غونډه کې سندري مونږ سره موجود دي خو دې وخت کې د ګل جانا د فلم چې د مونږ سره سونګ دی جی او اریان خان به خپل دلته پرفورم کوي خو او روې نرازې چې دا سونګ اریان خان تاسو د فلم سونګ دی دا په شریکه باندې وګورو او دا غو سونګ نشته هغه ستاد عشق بارانونه غو نشته اگر گاڑی کی بول گاڑی کی جانان جانان لے جانان جانان لے جانان جانان لے جانان جانان لے جانان اسی گی میں پسڑ کے لکا گل دا گلستان جانان
نو دا افغانستان داسې بره بره دې کتل تاسو یاده کتل هلته مې جانان که جانان خو تلې بره دی داسې چل دی چې د افغانستان د سیمې خان یعنی آریان خان او د پاکستان جان ګلې جانا جان چې نن سبا دا د جان په نوم باندې چې چا د خولې نه وایي جان جان آریان خان نوم د خلکو نه هېر شوی دی د پاکستان کې په جان باندې مشهور یې نن سبا جي تاسو ته افغانستان کې رښتیا دا دغه میلاو دی د افغانستان خان بس د خلکو مینه ده د خلکو زړونو کې چې ما لپاره ځای دی همدا ما لپاره هر څه دی ٹھیک بس آریان خان تاسو فلم تاسو دور ته خبر را رسو تاسو سره چې سینئر مشر ناستې ملګری هیرو فلمونه مو کتلي پښتو پښتو فلمونه په شروع کې د بدر صاحب فلمونه مې کتلي دي نور میں پختو فلموں نے نہیں دیکھا تلی ابھی آدھا ڈیر مجھے دیکھا نو بدر صاحب شروع کی چیز زرالم ولی بدر صاحب سر زمان ملاقات شو زرالم میں انڈسٹری تا دا اردو فلم دا پارا آو وقت کی پا تقریبا چی یو لس کالا دو لس کالا مخی چیز زرالم انڈسٹری تا نو خواری میڈی رہو کڑے زوردو فلم تلار شن بدر صاحب سیٹ لگی دلے ہو او بدر صاحب زولی دم دیرہ مینے رہ کڑا او راتی ویلے چھے رازا ویلکم او بو اتلم دا شہزاد گل صاحب آفیس تا او دا سید نور آفیس تا جی او دیر زیادی زی مینے رہ ترہ کڑا او چکلا شہزاد گل او سید نور سری ملاو کڑم دا اردو فلمونو دا پارا بیز گل دا بدر صاحب لاړو خپل شوټینګ تا دا کم فلم شوټینګ و زه پټ لاړه مال ته سیل ته جمال بدر صاحب مال دمر مینه راکړ اوس خدای وګورم چې څه حالات دي د شوټینګ سیل ته لاړم چې ګورم سټ لګیدلې و یو ټایم زه ولیدم واپس راغی راپسې راته ویل چې ته دلته څه کوې ته ما څه کوې دلته که نه ګورې ته لږ لاړ شه هلته اردو فلمونه وګوره هلته د شان شوټینګ دی هغې سیل وکړه لږ وګوره ستا کار د اردو دپاره دی نو هغه ټایم خیر ماته دا توصیه کړې وه چې ته به پښتو ته نه راځې د هغه ما دپاره به یو سوچ و ځکه د مارشل آرټ پلیر وم زه او ما دا غوښتل چې لکه اکشن فلمونه جوړ شي لکه جیکی چن بروسلی وانډم داسې تھرل جوړ شي که نه لکه څنګه شاهد صاحب هر رقم فلمونه جوړېږي په هر ټاپک جوړېږي او خبره مې د شاهد صاحب ډېره خوښه شوه چې ځینې خلک تنقید کوي په پوسټر یا په پرومو باندې تاسو د فلم ڈیپ تلاڈ شئی فلم اوگوری چی پا کم ٹاپک جوڑ دے کہ کلاشن کو فائی کنی ولی شوئے کی دی شی آغا سٹوری دا سی وی امدہ سی یا بوتل دا سی وی جر دیر خواہ خامش ودا خبرہ باقی پاتی شوئے دا ہر چا دا خپل دا فلم سٹائل دے تھیم دے زما دا تھیم خواہ دے دا شاید صاحب بل تھیم خواہ دے دا سید نور بل تھیم خواہ دے پنجابی گندہ سامشتا بالی ووڈ کم فلموں نے جوڑی گی رنگ رنگ فلموں نے جوڑی گی ما مخی ول چی باغ کے رنگ رنگ گلان دی در گل خپل خوشبوئی وی خپل رنگ وی نو ز بدر صاحب ډیر زیات سپورټ کړم سٹارټ کی زبردست او بیا د اردو فلم الطاف صاحب سره زما کانټراکټ شو د سید نور صاحب سره خو هغه چې سم ما غختل هغه شی نو ٹھیک ده په انډستری کې هغه شی ته پاملرنه نه کیدلا لکه څنګه چې شاهد خان وز مارکیټ هغه رنگ نو شاهد خان وز داسې لکه لسی یو ګیله غوندې وکړه چې د چا پام نه دی د انډستری ته که د چا پام شوی نو دا به د بالیوډ نه اوس کم نه وی دا انډستری به اوس کم نه وی د بالیوډ نه ځکه چې ډېر ټیلنټډ خلک شته ډېر استعداد او د لیاقت نه ډک خلک شته دی په دې انډستری کې که رایټران دي که ډایرکټران دي که ایکټران دي نو زه خو د هر چا سایټ ته ځم هر څوک غواړم چې کامیاب شي په خپل مقصد کې نو بیا زما سټرګل افغانستان خواته سٹارټ شو افغانستان یو آفر را لوراتا ځکه زه د سیمې سره تعلق لرم بیسیکلی زه د افغانستان یم د کامې یم خو ډېر وخت مې پېښور کې تیر شوی دی نو زه بیا هم خپلو مینهوالو ته که افغانستان کې د افغانستان نه بهر دي یا پښتانه دي افغانان دي ټولې نړۍ کې په هر ګوټ کې چې دي بیا هم ورته زه سلام کوم او مینه ته توقع لرم چې ماته همیشه مینه راکړي بیا ما میلیونر شو سٹارټ کړه په پښتو ژبه کې یعنی دا موږ لپاره ډیر د ویاړ خبره ده چې لومړی ځل لپاره په پښتو ژبه کې کون بنېږي کروڑپتی په پښتو ژبه کې موږ سٹارټ کړو دا زما یو خواهش او کاوش و د خیبر په سالګیره کې اوس پتن لګی چې اسوای موا لکه د موږ د آرټستانو د راتګ دا انداز چې په ولاړه باندې غانه کول یا زیات نه زیات معمولي غوندې خوځېدلې را خوځېدلې پرفارمنس او تاسو باقاعده یو سانګ پرفارم کو ډېر ښه سټایل کې مو پرفارم کو او هغه بنیادی دې ریکوایرمنټ هم دی ضرورت هم دی
خو مونږ خپل داسې کړو کې بند یو چې هغه خول نه راوتی نه شو دا څنګه زړه ته راغله چې یار زه سټیج راشم همدې تاسو آواز وو بالکل ایز سنگر ما یو سانگ پرفارم کړی وو او هغه ما ډېرې غوښتنې لرلې زما ډېر نیډز وو چې زه بره چت نه راکوز شم نو حامد صاحب راته وویل چې یار دا شی خو ناممکنه دی دا به اوس څنګه زر کوو پیدا کوو او زه به څنګه انټری ورکوم یا په بایک راځم یا په یو کنه یو جمپ لګوم راځم یو انټری ورکوم یعنی د هیرو یا د آرټست په کار دی چې انټری څنګه انټروډکشن نو هغه امکانات ما ته زیات تر وخت نه دي ملاو شوي یا زما سټارټ کې د سید نور صاحب نه یا د انډستری کې چې ما کوم خواهش وو هغه ما ومنله دا خبره نو مونږ یریږم کنه مونږ باندې ډېر کت غنونه لګي کنه مونږ هغه کې اصل کې ګوره سوچ زمونږ هر اکټر چې راځي دا خپل یو سوچ او بیا به لږ دی ماحول کې ماحول کې مجبورن ایڈجسٹمنٹ جوڑے دا نو چې کله ته ایڈجسٹمنٹ جوړ کینو بیا ایک به ته خپل سټایل کار کی او لگا سٹارټ کې جزم راتلم نو ما وی چې یره لگ داسې سموت فلم یو سموت دی او رومانټیک فلم یو دا خو نه کله چې پبلک ترالو نو پبلک بیا سخ وخت کا او ټیک ټاک اصل کې کله چې ته یو ځای تلار شي یا یو ادارې تلار شي نو البته شروع کې بزان د خلکو په مزاج باندې پویوي چې خلک کم قبېلې والا دي کم استوګنې والا دي نو چې کله البته تاسو د خپل ځان په تو لګنه بیا غل چا خبرې وي شیر شي سړی که زه خپل اگزامپل دلته ورکم چې زه خیبر ته راغلم دی نړوان دی مړیر کار کړو او چې دلته رالم دی خلکو سره زه لګه دا سینه وی لګه ریزرو یو میاش دو میاش درې میاش پس مې دی خود سړیتوب نه خبره بارخ کې زه په خپل اوقات کې راغلم کنه په بل شهر نو بیا چې دی بیا غستړي خپل مرزه باندې راشي جی سونګ دی بل سونګ دی مونږ سره د ګل جانا وې زما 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 د خوخي سندره د جو دازه خصوصي ډاله سپیشل مولې ګل جی سویټو ته حالا سویټو ته لاړه زوس دا خبر یو ځای کوم کنه ها واو ها زما استاد تاسو له دې خوا د پام وړو ګرځوي دا هليكوپټر اورېشکا او خو اوس موږ چې کوم خبرې کوم ګورې دا اوس رکشا ده ها ټیک دی جی او دا اوس فوکر دی شاید څه به مونږ خبره کوو دې زکه چې مونږ ژوندم کوو دلته کې بالکل مونږ ژوند دې سره زه دې نه راکوزېږم او دې ته اکدم خېږم او لزم دا خبرې به دواړه څنګه یو ځای کوو جی د دې خبرو یو ځای کولو لپاره خو به ډېر لوی سټرګل کې کنه ځکه چې زمونږ سټارټ دغه رکشه ده اوسه پورې مونږ دې سره او همدغه زمونږ ده
دی د پاره به ته ډېر لوی سټرګل کې ایک دم چې ته راځې او هلیکاپټر ته خېږي که نه نو کېدی شي ستا خپو خوږي لاندې رالاړه شي او که دا راپرېوتو او که دا راپرېوتو نو هر څه ډاړه رکشه که چېرته وجنګېده نو یو پوټۍ به زخمي شي او بیا به تېرو بیا به بله رکشه کې کېنو بیا به روان وي دا به په 2000 کې ټیکم شي هاو هلیکاپټر دا خو کروڑونه روپۍ لاړه هر څه خو زه به وایم چې د ژوند مقصد صرف مخکې تلل دي چې وروسته وکتل نو ختم ټیک ده خیر نو په رکشه کې ځه که نه سیکیورٹی دا دواړه به مونږ څنګه یوځای کوو دې کې به برج د پل کردار څوک ادا کوي محنت تلوسه کوشش او دعا رنگ راوړي د خلکو دعا شته اوس ځینې پښتانه زمونږ بهر اوسېږي د هغې سوچ ډېر ښه شوی زمونږ د کالج علاقان دي زمونږ فیملیز دي هغې ډېر ښه فلمونه غواړي اغي سني پلاکس سينما غوړ بالکل زما خیال لای چې مې ناشم ستاسو سينما ته تللی تر اوسه پورې اردو فلمونه مې کتلې اسلام باندې کې جوشي بل ډېر او اعتراض به په پښتو کې پښتو کې وای نو چې ما خو نه دې کړې ګوره ما کلم نه دې کړې زه بل خبر طرف ته تاسو ته وجو راوستل غواړم ډیر داسې انګلیش موویز او ایون د بالیوډ موویز هالیوډ بالیوډ تاسو دواړه راوالی په دې تیر ایرا کې اغوی په موږ باندې فلمونه جوړ کړل بالکل ای شلوار کمیز اغوسته دي سادر راغسته دي پټکی وهل تاسو کته ډیر موویز راغله بالکل لکه اغه فلم چې دین او اغه خو ام دما کلچر اغه پروموټ کو اما دغه او خلو دنیا نه اربون ډالر اوچت ک صحیح نو دا لازم ده چې یو یو ماډرن فلم سره جوړم ای کی بس گیټ اپ ماډرن کو میوزیک په بالکل اغه اگینست کنه موږ پروډکشن طرف ته توجه پکار ده یا پریزنٹیشن طرف خبر ادا چې پروډکشن طرف ته به توجه کې او خپل کلچر ته به ګوري او دغه مثلا خبر دا خبر نه چې ته بس پینټ واچې نو ته ماډرن شو ته خپل ټیکینګ ته د خپل کہانی سټایل ته د خپل ډایرکشن سټایل ته د خپل میوزیک سټایل دا شی زونه بچې چینج کې ٹھیک ته جی او هغه هم دا شی چینج کې چې ایک ستا د پښتو هغه مزاج ګډ وډ نی ٹھیک ته دغه چې په دنیا کې فلمونه جوړیږي نو د هر فلم یو خپل فارمولا ده اګه پښتو جوړیږي خپل فارمولا پنجابی خپل ده انګلیش خپل ده اردو خپل ده د هر فلم یو خپل فارمولا ده جی اغه فارمولا کې به ته کار کوي نو ته به مخ کې او مخ کې پرمختګ پکې ترقی پکې او کنه ته وې چې زه ایک دم هلیکاپټر کې کینم نو هلیکاپټر ته خو بالا کینې چې ته پورا سکیورټی جج کې بیا ته بدی اجازه باندې جزه د شیوالو زم کوه نه لودو ٹھیک ته جی راستا خبر چې پرکشا کې بکینی په مازه مازه بس سټپ بای سټپ بته یو کار کې ایرپورټ ته بزان رسې بته آو نو دا بته دې به ایرپورټ ته بیا په تالاشی دي کې دا به کې یا په نو بیا به جاس کې ایگزیکټلی دا سینما غانې د مونږه ورسته روزه پسته یې ډخت روان دي نش په حساب کې بالکل ختم شوه دو کسټی رم خو فلم جوړ کما لکه دې څومره مهنت کوی اٹمپټ کو تجربه کو خدای سره دې پیش کول دې پر سینما نشته عادل کې دائم یو خبر جواب زه در کوم کنه او دې چې کم فلم جوړ کړی دا فلم دې کې څه شک نشته دا بهترین فلم دی لکه دا دې میوزیک کم بهترین دی دا دې ټیکینګ لوکیشن اکټینګ ټول په خپل ځای ټیک دی مونږ ته دې وخت کې دا ډیجیټل سینما ضرورت دی کم چې زمونږ په صوبه کې اړشته نشته او نه به سو جوړ کی دا به صرف گورنمنٹ دا سٹری پوچتای چې کله سرکاري بلډینګ جوړږي په پیښور کې جوړږي په مردان کې جوړږي په چار صد کې جوړږي چې په هر دی جوړږي ایک یو ډیجیټل سینما ضروری ده نو دا سپورټ به گورنمنٹ کی دا په دې سپورټونه کې چې ورل 30000 ورکو 40000 د اکټر د ډایریکټر د ټیکنیشین د ټولو سپورټ دا چې له سینما جوړ شي او چې ته دا چینل شته نو ته ناستی کا بالکل چې دا چینل نینو بیا تاسو باندې څوک څه کوي څنګه څوک څه کوي ټیک ټاک او موږ دنیا ته خپل دغه خبرې په وجه باندې دلته نازي نو سینما مینز یو چینل دی ټیک ټاک چې تاسو سا په خبر دا خیبر پختونخوا په هر خار کې سرکاري سینماګانې جوړې ځکه چې پرایویټ سېکټر والے دي تاسو لاس نه چي ځکه چې دا سونه حالات تیر شو کنه نو دې کې نورم ډېر مختلف خبرې دمکیان امراغل سینماګانې مچلوي او دا او کې او هغه او اساس نه پکې شي وي او ډېر او ډېر روان يم شو او ډېر دا زه چننګ کې خبرې کوم نو نن ز کوم کې دې 15 کال پس ته ما راغړت وې چې سینماګانې څه شوي
اگزیکٹلی داسې ده او دا به دې لسطو کالو کې دا چې څونه سینماګانې دا ټولې به ختمېږي. ټیک ده. نو دې دپاره که ګورمنټ یا زمونږ کوم چې چینلز دي دی سټرګل ونه کړو نو د پښتو فلم به صرف یو خوب پاتې شي. چې یاره پخوا د پښتو فلمونه به جوړېده او بدر صاحب به کار کول او شاهد به کول او نعمت سردي او لیکت میجر او آریان او یو فلم یې جوړ کړی و دا بیا یو فلم ارباز او جهانګیر خان او عجب ګل دا بیا خوبونه دا بیا ماضي شي دا به ماضي شي دا به ختم شي. جی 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 نو په دې شي باندې تاسو چینل والا او زمونږ پرنٹ میډیا زمونږ گورنمنٹ اوس لکه گورنمنٹ میٹنگ کو 20 سال دا انڈسٹری صرف پختو فلم چلولې دا بالکل جی بالکل ٹھیک تا او دا پختو نامه پکې اړول دا میٹنگ دا نو مونږ دا میٹنگ اړو منو نا صحیح چې زما دا پختو نوم پکې نه زه په خاور لړا کوم تاسو ګيله په سر سر وو پکار هم دا تاسو ګيله په ځای باندې دا پکار هم دی چې پختانه او د پختنو د پاره د کتونکو د پاره دومره هلې ځلې کیږي نو بیا پکای چې دغه سپورټران هم پیدا شي جی خو دې وخت کې مونږ سره بیا ټایم شوه دی شاید څه او اوس درېش دې شکې کوم یو بریک اخلو نه نه دغه عرفان خیر نه یار هم ټرک په چلے جاتے ہیں یار دمه لیکه آتے ہیں اسلام آباد سے خیبر سنگ پسند دما خلو دی کہ بیا تنخواہ نی مرو واپس اسلام آباد تر ٹرک کلار سے راشا دا خو غا دغه دی ایڈرالک والا دغه خونه سسٹم کرے خو نه نه لگ سسٹم ویلکم جی هر کله دا الګ چې دی کنه دی اوس بیخی نواری ته لاس چولې دی ټول سیټ خرابای کله یو شیر علی کله بل شیر علی اوس په دې پوهو زه کې ته سما ته الګ وې دې نه کټه بل څه دا څه کمره کې دی دا سړی چې دی دوس د پکړې والی راغلی دی جی نو ویلکم جی د خیبر سنگ پسند دی الله سکالو دا سفر د خپل د کامیابی سفر دی او زل بیا ټول کتونکو لیدونکو ته مبارک شي جی اغه ملګری چې د پسوج باندې زموږ پروګرامونه غینه مس شوی اغه یې نوې کتلې زموږ سالګرو زموږ اختر پروګرامونه نو د پوره هفته د یو ویک په مسلسل تاسو ته زموږ د اختر پروګرامونه او زموږ د انیورسری پروګرامونه چې به تاسو ته پروان دی باندې راځي ګوره به جی او موږ سره ناشته زموږ د نوې کول زلاند استوري د خان د افغانستان خان زموږ جان جی اریان خان د دوه ملکونو سپر هیرو او بیا زموږ اغه د چا خبره نېشنل هیرو چې موږ ته وایو او د سوپر سوپر هیرو چې دی هغه شاهد خان دی چې ماشاءالله د هیڅ تاریخ محتاج نه موږ سره ناس ته د دوه فلمونو ډیر هیټ ته لري ما تاسو نه ویل دا زمانہ تم نه تاسو هیرو اے شاهد صاحب چې کوم دی اخو چې دی پښتو د فلم انډستری دا کوم چت دی نو عمدغه ته لاندې یو پیلر دی تر هغه پورې دا قائم دائم دی ګیله مې داسې کوله دا کې کوم دی خو دی دا ګیله دې څه کیوا دا شاید چې ګیله ته مال نه الله دې خیر کوي ښا اریان خان سو سونګ زو چلې له نیر شو شاید چې دی هغه فلم سونګ تاسو هم نیر نکو هغه ګوره لا مونږ سره لا ډې ټایم دی مونږ اول دې کې اسف ګیروم بیسیکلی اسف یو څه دې ځکه چې هغه ځان سره تاسو سونګ نه دی راغستی او هغه خو دا لاجیک دغه کوي چې اریان خان را لوغه سره خپل ډیټا وا ما سره شیر کا او تاسو ته باغ ویل نه چې خپل ډیټا وروړي شي خیر دې زمګه ډاټ ارته ته ډیر پراته ډیر پراته ډیر پراته دي د اریان خان یو بل سونګ دی سپینې سپوږمې او راځي چې دا سونګ چې بیا په شریکه باندې وګورو او د ټول مسافرو لپاره سپیشل د افغانستان چې څومره مینوال دی غي د لپاره راځي او اریان خان دا یو خبره ووري چې دوه غانې تاسو تیر شولې تاسو ایس دلته په سټیج باندې پرفورمنس نه دکړې ایس لپ سینګ وسره نه دکړې به سره واخا مخ دا سټیج باندې به لپ سینګ کوي جی راځي فول پرفورمنس جی راځي اریان خان اوکي یس پلیز Thank you.
نسپوگ می سپین سپوگ می سپین سپوگ می دتور ما خا سر دبا ها غدا اے ها غدا شورا کرا سر دبا سر دبا
په عشق کې بدنام ها غدا ها غدا شوړ کرا بسره مام سپینس فوک مې سپینس فوک مې سپینس فوک مې د تور ما ها غدا ها غدا شوړ کرا بسره مام ډیره مهرباني یار آریا لکه دا خو د شاعرانو اسی به سړي سپوږمۍ نه زنانه جوړه کړې ده کنه سپوږمۍ ناري نه هم کېدې شي تاسو دې ما دومره تعریف وکړ هغه چان ګرین کېدې شي لکه تاسو اسی به سړي خوش فهمه کې تاسو شاید سه مختار سه مبتلا شوې ورا کاکا تاسو یاد اورئ نو مې خطاب چې دې زنانه سر ور کړې نه کاکا تاسو یاد اورئ سوال نسمه سپوږمۍ به یاد ولا اصل وخت مې یاد کوم ډیر خدي او یقینا چې تاسو پرفورمنس ډیر زیات زبردست دی او وسره وسره به د شاید سب چې کومي ویډیوز دي د فلم ویډیوز دي هغه به هم وسره وسره موږ خایو داسې کې دي نشي چې صرف داریان خان د فلم چې دي سونګز موږ تاسو ته خایو تاسو ډیټ هم جوړي ورور سره دا ها دا ډیټ چې دي دادا سره نه را پیدا کا را پیدا څنګه داس می پیو کوجی او کنه دادا سره خو نه بس ترته زره ډیټ پسې دي سوال جواب شو جی او یقینا چې د زمونږ چې د کم هیروز دي زمونږ سوپر هیروز دي د دې چې څومره مینوال ناس دي وخت کې ټلویزیون ګوري یقینا چې ډیر زیات خوشحالي ولې چې ډیر رپورې پروګرام چې ډیر وان در وان دي جی او بل څو مو سره دي د خوشي به منې د شاهد خان د فلم جان ته خو څنګه ونیر کې خو زه خبر کوم او شاهد خان به سره دلته پرفورمنس کوي یره دا ما پرفارمنس ولا ګرانچ نه خیر ده کنه شاید څه زکه چې د دس سټایل چې کم دی نو د دی به د سرکې بختیار سي به د سرکې د جنې کرے دا که اس پوګمې خامہ خطا سمانه جوړوي زاد پوګمې ور په خامہ خاص پوګمې نه لري اس پوګمې یاد کرا راځي دیو خبرو کوم مینوالو تاسو یقینو کوي مونږ سره وخت هم ډیر لنټنګ دی مونږ چې کوم خبره کوله کنکلوژن تر وصل پکار ده جمپ خبره مونږ کوو ډیر ښه فلم تاسو جوړ کو ډیر ښه سټایل دی آی کټول نغټ کمپلینټ تاسو ته سره چې دغه دی ریلیزینګ لپاره هغه سین ماز نشته دا چې تاسو ریلیز کوی مثال په تور تاسو لړی پندای کې مو ریلیز کو سین پلیکس کې مو ریلیز کو هغه لپاره هغه عوام هغه غریب عوام نشیتلې آی د لپاره مونږ زو کنه چا سره چې ګاړه دی چا سره دغه دی هغه غریب عوام چې کم د کرای پیسې باندې شي فوټ کوله ټیکټ لپاره پیسې راغستې پاسورډ کې شاید خان باندې رش لیدلې دی ما پدمانه 10 مین فینز لیدل دي چې هغه شاید خان لیدل تڼیش لولې دي ډېر ښه زه څنګه دې اغه نه انکار وکم مینوالو زه به ټیک ډېر زیات پدې معنی غوتو چې کوم چې دی ناجایز کوي دی نقصان ورکه نقصان هغه خلکو نمائندګي هغه خلک پدې معنی مې دي اې دې پر سینما دلته ولې نه روړو چې مونږ دې هغه سینما لپاره نه دغه خو زمې مکنه چې په کاري دلته اسمه شي شي چې چې اسې زمې مونږ پری خدای غټه لاج ده چې زمونږ د ویټي خبر چې دا د سلیمان کم نه دی دا څومره ملکونه کې کتل کیږي د ستاسو غونډه کسان چې فلمونه جوړي خو فلمونه جوړي داریان خان په شانتي کسان چې فلمونه جوړي نو زمونږ میډیا پارټنر چې دی زمونږ ای ویټي خبر زمونږ د چینل مرسته تاسو سره کړي شي نو سم زمونږ پښتون باندې پختر کې تاسو فلمز لګیدلی وو نو دغه شانتي مونږ د میډیا پارټنر یو چې کله مونږ د میډیا پارټنر جوړ شو زمونږ په چینل باندې فلم راځي نو بیبي ډیفینیټلی هر سړی ګوروز بریک ته وکسندره ده جی ها سونګ دی جی نو راځي چې شاید خان د فلم د خوشي به منی یو خسته غونډه کې سونګ دی هغه ګورو شاید خان را پاسې جی راځي به راځي به نه دا د غلګ څه ته دی مونږ سره داسې ودرې مایک هله دی مایک usrana gwaadi gwaadi o da jinne vai vai usrana gwaadi gwaadi da vaila chinna bangin rauda chi singar kumar ya badiya kana da vaila
سنگ پسنگ او دا شاید خان خسته غونده کی سونگ سره پرفارمنس دی تاسو کتلو او ډیر خنه کو کی سکلتی وا نو پساس کی سکلتی وا نو اواز کی سکلتی وا په انداز کی سکلتی وا او مونږ ناری نه چې په عام خادیانو کې موږ د مونږ غ خپل انداز دی او داسې داسې سټایل هم دی په دې کې کوم څه پتو چتیږي یو ځای کې موږ ته نو چتیږي هغه چا خبرې چې سوک سوې نه هغه خو اسی مې خور چا پسی وای خو هغه د مشران خبرې نور په ګوت نه پټیږي کنه نو چې سوخه کار کوي کنه نو هغه هر چا تخکاری اعتراض کولو والا خو په مو پتا وسو باندې ډیر زیات دي ډیر کم په پسلو کې ویولس کساري چې مینا شمس ډیر خجینه دي 90% به دې زما خلاف وي نو خلکو بس مونږ نه زو کم خلک مونږ خپل نه مونږ خپل کار ته توجه کوو خبرو داسې یو لوی غبار جوړ کړی دی کنه په محفل کې ای سر ډیر آسان حل دی صحیح دا یو ستنه حل دی داسې په هوا وځي کوم چې یو کس داسې تابعو کې دا خبره ده دا درو وي تر ولا
مال اس دا ټول پکړیا وړه د هریان خان د فلم ګلی جانا موږ سره پرومو دا راځي چې ګورو چې د موږ دومره تعریفونه کوو وخت د سیدی فلمونو نو دا غي شاته څه وجه شته کلاس ته ځکه موږ هغه پسې لګیاو خبره کوو راځي چې دا ګورو ګلی جانا پرومو بیا واپس انسانانو وجل زمان نه دی خوخ خدا خلق می مجبورای د ډیران نه می اوچت کی پاوې لایکی میکین ها تارا ته ځان نه مالک جوړ د ژوند مقصد صرف مخ کې تلل دی چا چې رستو قتل نو ختم پیسې ګټل د خلکو شوق دی خو زما د پاره لیوانتو نا مالک جوړې دل غواړم مینا کومه در سره پیدا شوی خو زم ډیره شریفه وم خو شرافت په ما راست را نه هي په دې دیوالونو کې به انسان تر کم یوسیږي ما نه خدا مارغانم خدي چې کله غواړي موالوزي The technology, latest technology استعمال بنیادی خبره پدې کې ده کنه Thanks. کوم خبره چې مونږه پېښ کړه شاهد خان چې مونږ سره په انډستری کې هم دغه سیزنو زه کولو ضرورت ده بغیر پر بیا موږ یو خبره راځي چې پدې کې مینس دی ټول کردار څوک ادا کی تاسو وخت دې مستند خبرو کا چې دلته یو قسم دی خپل جیب سینما نشي جوړولې اصل کې هر سیز چې کوم ترقی کې او مخ کې زینو یکی د ګورنمنت یو ډیر لوی کردار چې کله د ګورنمنت کردار یو شین ختم شي نو انډستری خط اوس لکه زمونږ فلم انډستری کې د ګورنمنت کردار نو زمونږ فلم انډستری ختم شو بلکې زمونږ فلم انډستری اردو ضروری دی پنجابی ضروری دی سندی ضروری دی او پښتو هم ضروری دی ځکه چې د پښتو فلم انډستری له سونه ټیم ورک او سونه دا 20 سالو چلولا نو دا صرف او صرف د پښتو فلم په واجه او پښتو فلم دی وخت کې انټرنیشنل لیول فلم جوړ هر قسم فلم پکې جوړیږي نو ګورنمنت لا پکای صرف تقریر نه کوي صرف اناونسمنت نه کوي ګورنمنت لا پکار چې اغا زمونږ کې پی کې ګورنمنت نه زمونږ ډېر تما وا چیرې دا یو نوې ګورنمنت راځي نوې چهرې راځي نوې خلک راځي دی پاکستان فلم انډستری لا ډېر ترقی ورکوي خو اغا اونشوا او نکیږي لګیا دی نو مونږ بیا مې ځل خواس کو ګورنمنت ته چیرې تا پاکستان فلم انډستری ته توجه ورکړي او خاص کر د پښتو فلم کم چې پښتون زمونږ د دنیا په هر ګوټ کې دی نو په هر ګوټ کې به پښتو فلم کتلې کیږي خو د ګورنمنت سپورټ پکار دی او هغه په دې شکل پکار دی چې زمونږ کې پی کې کې سینماګانې روانې شوې کې پی کې کې په هر ښار کې سینماګانې جوړول پکار دی او د ګورنمنت په لیول جوړول پکار دی نو بیا به پرایویټ سېکټر والا هم راځي سینماګانې به جوړوي ډېر خوږی موږ سره ټایم ډېر شو ټایم سره بيخي ختم شو دینا میسیجز واخلې بالکل دینا میسیجز زه یو خبرو کوم جی جی همې پته ہے مشر صاحب کې آپ ہمارا پروگرام یو شو جو ہے یہ ریگولرلی دیکھتے اور خاص کر آج کا تو ڈیفینیٹلی دیکھ رہے ہوں گے ہمارا اے وی ٹی چینلز کے ساتھ اے وی ٹی فلمز بھی ایک ادارہ ہے جو ابھی تک فعال نہیں ہو چکا گزشتہ کافی عرصے سے آپ سوچ رہے ہیں سر یہ دیکھ لیں یہ گزشتہ 20-30 سال سے انہوں نے پشتو فلم کو کندہ دیا ہوا ہے اس کے ساتھ یہ نئے یوتھ جو ہے وہ بھی آنے کے لیے بےتاب ہے تو وائی ناٹ یہ اسٹیپ اے وی ٹی چینلز ہی اٹھا لے کے ان سب کو اپنے ساتھ آن بورڈ لے کے اس طرح کا ایک فیوژن ہم کر لیں تاکہ اس انڈسٹری کو جو ہے
وہ ہم مزید آگے بڑھا سکیں. اگر اور کچھ نہ بھی کر سکے تو میڈیا پارٹنرز ہم بن سکتے, ہم دکھا سکتے ہیں. جس طرح ہمارے اور چینلز فلمیں بنا رہے تو یہ وی ٹو خیبر کو بھی چاہیے, پروجیکشنز والا ورک وہ فلم بنائے, ان کو چاہیے ہم بھی تعاون کریں گے, سب ہمارے آرٹسٹ تعاون کریں گے. ہمیں چاہیے کہ یہ فلم بنائے تاکہ یہ تنقید ختم ہو جائے کہ یہ کیا ہو رہا ہے. انشاءاللہ ہوگی بھی, کیونکہ کافی عرصے سے ہم سن رہے ہیں کہ اے بی ٹی خیبر فلم بنائے گا. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پشتون قوم کسی سے کم نہیں ہے, اور میں چاہتا ہوں کہ میری فلم لندن میں لوگ دیکھیں, دبئی میں دیکھیں, پٹھان کی فلم, پشتون کی فلم ہر جگہ پہ دیکھیں لوگ, کسی کو کوئی کمی نہ ہو. بالکل ٹول دنیا کے خورش مینا خورہ کئی, او خپل وطن جوړ کئ, خپل وطن سره مینه وکئ, خپل جبې سره مینه وکئ. پختون د چانه کم نه دی, پختون کولی شي شي هر ډګر کې هر میدان کې مقابله وکړي او بدلون راولي. خو بدلون راولي ډیره مننه شاید سره نو زه به د ټولو نه مخکې دا ووایم چې زما خواهش دی او زما زړه دا وایي چې زما د پختون هر بچی دی ایجوکیټډ دی, تعلیم یافته دی. د ټول مور پلار ته دا خواست کوم چې په خپل بچو باندې اعلان اعلی تعلیم وکړي. هغه که تاسو مثلا خبر غریبانانی هر څه خو صرف توجه په دې ورکړي چې په خپل بچو باندې تعلیم وکړي, نو بیا هغه ورځ لري نه چې زما پښتون کوم به په دې ټوله دنیا باندې حکمرانی کوي. اریان خان خپلې نیکی هیلی هیلی پیرزوینه صرف د مینې او د امن دی. غواړم چې ټول پښتانه ټول انسانان صرف د امن پیغام ولري, ځکه چې موږ امن او مینې ته سخت ضرورت لرو. مینه وکړئ, مینه مینه رښتیا ډېره مننه ستاسو دواړو نه. تاسو زموږ هیروز یې, زموږ مستقبل یې, زموږ پراؤډ یې, زموږ ویاړ یې. موږ په تاسو ویاړ کوو. جی دی وی ټی خبر مینوالو ته دا وایم چې د هغې دپاره د خوشخبری خبره دا ده چې چا زموږ پروګرامونه مس کړي وي د اختر یا زموږ د انیورسري چې کومه دا دیارلس کالو زموږ خیبر شو, که دا تاسو نه په څه ناڅه وجه باندې خطا شوي وي, نم وي کتلی یا نیټورک خراب وو یا چې څه هم پرابلم وي, نو اوس په پوره هفته د وی ټی خیبر د سالګرۍ او د اختر پروګرامونه به ریپیټ کې چلیږي. تاسو هغه وګورئ, خوند ترې واخلئ. جی او موږ له خپلې نیکی هیلې چې څنګه موږ نیکی هیلې درکو دا شان د فیډ بیک په ذریعه باندې نیکی هیلې راکړي. ډېره زیاته مننه یو ځل بیا اے وی ټی خیبر څنګ په څنګ دا دیارلس کاله دي د ټولو کتونکو زموږ منیجمنټ ډېر مبارک شي. جی او داسې ده چې په ځان پسې په خپله ټټوبې مه کوئ, ټول کائنات تر پسې لګېدلې ټټوبو لپاره پښتنو خپل کسانو کې کسه خبرې نو راشي کینې غ خبره اواره مخ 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 غوتې موشه ته وای خپل ځان چا پرسل خیال ساتي. ټاټا الله پامان. جی الله پامان.